هغه پخوانی مینا کوم چې په پخوا وا اوس نشته د باران په شکل کې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه هم تاسو ضرور استاد مرګره طلحه محمود. دا ټیم موږ په خپل کلی کې موجود یو. باران وریږي نو ان شاء الله دا باران دا ویډیو به تاسو ته خیو نو زموږ سره په دې پروګرام کې اوسئ. ډېر خپل موسم دی خو زما په ګربته لږ یخنی کېږي طلحه محموده. او نور خو موسم ډېر ښکلی دی، د موسم په لحاظ ډېر مزیدار دی. فصل به پکې وشي، نور به ورسره هم حالات ښه شي، بیماریانې به ورسره هم کمې شي. خو یاره زما پکې یخنی کېږي یار. تاسو پیلا د ټول نو مخکې زه تاسو پیلا ډیره شکریا ادا کوم او چې تاسو موږ پروګرام کې شامل کړو. او باران چې دی نو ډیر نری نری باران. د باران په حواله باندې څه خیال لرئ چې موسم څنګه دی؟ ډیر ښکلی موسم دی، ډیر د ګرځېدو موسم. یار تاسو پروګرام خو هر پروګرام تاسو ماشاءالله ماشاءالله ډیر خوندور دی. ها ډیره مزه کوي چې تاسو پروګرام لکه څوک ګوري. او باران وریږي او خلک خوندونه اخلي او خلک دا بیان خوښ دي. زه امید لرم د دې باران د دې ویډیو نه به تاسو ډېر زیات خوندونه اخستي. نو اوس خپل ورور طلحه محمود له ورکړه اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.